دا عثمان اختر صاحب په فرمایش باندې اول کې درې شعرونه هم صدر صاحب اجازه ته د خدای راکړی مال نه داسې صدقه ورکوم زما چې کومه جوړه وشلېږي هغه ورکوم د خدای راکړی مال نه داسې صدقه ورکوم زما چې کومه جوړه وشلېږي هغه ورکوم ما په کولر پورې ګیلاس پر زنځیر کلک تړلی دی بی ایمان ایماندارو له اوبه ورکوم مننه ما په کولر پوری ګیلاس په زنځیر کلک تړلی دی بی ایمان ایماندارو له اوبه ورکوم په ښار کې وګرځه څوک چاله شاپر نه ورکوي زه لیونی یمه د ښار خلکو له زړه ورکوم خیر که زړه خورمه زړه غوندم ما خپل نصیب چرته کنځلی نه دی څوک چې په بریدو پورې وس کې مږي دوی د سپېړې زور لیدلی نه دی مننه خیر که زړه خورمه زړه غوندم ما خپل نصیب چرته کنځلی نه دی څوک چې په بریدو پورې وس کې مږي دوی د سپېړې زور لیدلی نه دی د انسانانو د ښېګڼې نه مې کرکه کېږي د انسانانو د ښېګڼې نه وبال جوړ شوی زه پرې خواري کومه ته یارانه بیا ورانوې ستا د یارۍ نه سم د جوج ماجوج دیوال جوړ شوی او غزل صدر صاحب اجازت دی څوک چې د جنت ولی جاری غواړي دغه ارمان لویه دینداری غواړي تور ویښته مې سپین شو زه پرې پوه شوم جوان را سره مینه بازاری غواړي زړه مې په سینه کې ستا کوانتون کوي ستا انتظار هم پوره خواري غواړي زړه مې په سینه کې ستا کوانتون کوي ستا انتظار هم پوره خواري غواړي نن سبا یاران ساتل هنر غواړي دغه هنر خوله د مداري غواړي نن سبا یاران ساتل هنر غواړي دغه هنر خوله د مداري غواړي مړه دي شي زمانه بغیر هغه څوک چې تا سره یاري غواړي او مننه راشئ بریال بیا لیونی شوی دی بیا په مخ کې کړم به دا قاري غواړي ډېره زیاته مننه زهر هم په ژوند کې بعضې وخت د چا په کار راشي څه یاران ماران وي خو بس څه کوې ساتې به یې اوس به دې شعر راغواړم سالار ماشوم چې راشي او یو څو خوندور شعرونه ستاسو سره شریک کړي سالار